السلام علیکم سټوډنټس، امید دی چې خبرې زمونږ ټاپک دی زو جیوګرافیکل ریجنز. د زو جیوګرافیکل ریجنز دپاره بیک ګراوند څه داسې شانتي دی چې د انیملز ډسټریبیوشن زمونږ سره د ارث سرفیس باندې یونیفارم نه دی، کنټینیوس نه دی، دا څه پیکولیر شانتي دی، څه ناشنا شانتي دی. نو په دې وجه باندې ساینټیسټو دا سوچ وکړو چې ولې نه مونږ د ارث دا سرفیس ډیوایډ کړو په مختلف ریجنز کې on the basis of presence or absence of a particular group of organism. چې یو particular group of organism دلته present دی او که absent دی. نو د دې په بیسس باندې د ارث سرفیس زموږ سره په مختلف ریجنز کې ډیوایډ کړل شو. هغه ریجنز ته موږ څه وایو؟ زو جیوګرافیکل ریجنز. ځکه چې زو مینز انیملز، نو مطلب د انیمل په بیس باندې د ارث سرفیس ډیویژن. دې ډیویژن طرف ته اولنی قدم زموږ سره چا کېښودی و؟ ډاکټر پی ایل سکلیټر کېښودی و. ډاکټر پی ایل سکلیټر داسې چل کړی و چې ارث سرفیس یې زموږ سره په 6 زو جیوګرافیکل ریجنز کې ډیوایډ کړی و. نیارکټیک ریجن، پلیارکټیک ریجن، نیوټراپیکل ریجن، ایتیوپین ریجن، انډین ریجن. دلته ما او آر لیکلی دی. او آر مطلب اورینټل ریجن، خو دا ما د الفرډ رسل ویلس په ډیویژن په بیس باندې کړی دی. نور چې کوم دی زموږ سره ډاکټر پی ایل سکلیټر دی ته انډین ریجن ویلی و، صحیح ده، آی آر. او آسټریلیان ریجن، نو دا زموږ سره 6 زو جیوګرافیکل ریجنز دي، صحیح ده. د کړه زموږ سره دا ډیویژن on the basis of presence or absence of birds. د birds distribution په بیس باندې دا ډیویژن چې کوم دی زموږ سره کړی و. د دې نه بعد بیا زموږ سره اوس ډاکټر پی ایل سکلیټر دا څلور چې کوم دی دا په یو ګروپ کې کېښوده، صحیح ده که نه؟ دې ته یې پیلایوجیا نوم ووایو، او دا دوی چې کوم دی دا په بل ګروپ کې کېښودل، دې ته نیوجیا نوم ووایو. دې نه بعد بیا زموږ سره څوک راغی؟ هګزلی ساینټسټ راغی. هګزلی ساینټسټ څه چل وکړو؟ هغه دا اولنی څلور چې کوم دی دا راواغستې په یو ګروپ کې کېښودې، صحیح ده، چې دغې ګروپ ته یې نوم ووایو آرکټوجیا، صحیح ده، آرکټوجیا. او دا دوی چې کوم دی دا زموږ سره په بل دغه کې ګروپ کې کېښودې چې دې ته یې ووایو نوټوجیا. خو دا نه چې دا دواړه زموږ سره وي، دا دواړه د دا نوم دا نور یې سیم ټو سیم نومونه چې کوم دی راواغستل، نیارکټیک ریجن، پیلیارکټیک ریجن، ایتیوپین ریجن او انډین ریجن. نو دا یې زموږ سره په څه کې کېښودل؟ دا یې په آکټوجیا کې کېښودل. خو دا بقایا چې کوم زموږ سره نیوټراپیکل ریجن دی او آسټریلیان ریجن دی، نو دا نومونه بالکل چې کوم دی ختم کړل، بلکې دې ایریا لی دا ایریا او دا ایریا دې لی چې کوم دی یو بل نوم ورکړو چې هغې ته یې نوم ورکړو نوټوجیا. او دا یې فردر په 3 ډیویژن یې چې کوم دی د دې وکړو، د دې نوټوجیا ریجن چې کوم دی زموږ سره په 3 دغه کې چې کوم دی ډیویژن وکړو. یو ته یې ووایي اسټروکولمبیا، بل ته یې ووایي اسټرالیشیا او بل ته یې ووایي نیوزیلینډ، صحیح ده. د هګزلی ساینټسټ نه بعد بیا زموږ سره الفرډ رسل ویلس ساینټسټ راغی چې هغه ته مونږ د فادر اف زو جیوګرافي وایو. الفرډ رسل ویلس ساینټسټ داسې چل وکړو چې د ډاکټر پی ایل سکلیټر چې کوم ډیویژن و هم هغه ډیویژن یې مینټین وساتو، صحیح ده. صرف څه چلې وکړو چې ډاکټر پی ایل سکلیټر دې ته انډین ریجن ویلی و، هغه دا انډین ریجن ریپلیس کړه په اورینټل ریجن باندې، دې ته یې نوم ووایو اورینټل ریجن. نو دا چې کوم زموږ سره دا ډیویژن دی او الفرډ رسل ویلس ساینټسټ دا ډیویژن زموږ سره آن د بیسس اف میملز ډسټریبیوشن چې کوم دی کړی و، صحیح ده، د میملز د ډسټریبیوشن په بیس باندې دا ډیویژن کړی و. او دا زموږ سره ویل نون او ویل ریکګنایزډ دغه دی زموږ سره ډیویژن دی، صحیح ده، د الفرډ رسل ویلس ډیویژن چې کوم دی. اوس تاسو ته خو پته ده زموږ سره چې کوم د دنیا چې کوم زموږ سره نقشه ده او د دې چې کوم ډیویژن دی، نو مطلب دا مین چې کوم مین ریجن چې کوم زموږ سره دی په دې سنټر باندې، نو دې ته مونږ وایو ټراپیکل ریجنز. او چې کوم د دې ټراپیکل ریجن سره خواته دی دې ته مونږ ټمپریټ ریجنز وایو، او چې کوم ته دې طرف ته خواته دی نو دې ته مونږ ټمپریټ ریجنز وایو. او دا زموږ سره نارت پول دی او دا ساوث پول دی. نو زموږ سره چې کوم دی که تاسو وګورئ نو دا نیارکټیک ریجن او پیلیارکټیک ریجن دا دواړه زموږ سره په سیم انوایرمنټل کنډیشنز باندې دي، مطلب ټمپریټ ریجنز باندې دي دواړه. او د دې نه علاوه د انیملز چې کوم افینیټي ده د یو بل سره هغه یو شانوالی شانتي، نو هغې هم یو بل ته ډېر زیات نږدې دی. نو په دې وجه باندې هیلپرین ساینټسټ چې کوم دی ووایي چې پیلیارکټیک ریجن او نیارکټیک ریجن دا دواړه زموږ سره یو شانتي دي. نو که دا یې راواغستل او یو غټ بل ریجن یې ترې جوړ کړه چې هغې ته یې ووایي څه هولاکټیک ریجن، صحیح ده،
هول مینز از ا هول. صحیح ده. نو ګوره که تاسو وګورئ نو پیلیاکټیک ریجن، پیلیاکټیک نو مطلب په دې کې آرکټیک شته، نیاکټیک نو په دې کې هم آرکټیک شته. نو مطلب پیلیاکټیک او نیاکټیک ته په شریکه باندې څه ووایو؟ هولاکټیک. صحیح ده. په هغې کې هم آرکټیک. نو آرکټیک زموږ سره اصل کې کوم چې نارت طرف ته یخې غوندې علاقې دي نو هغې ته موږ آرکټیک وایو. نو په دې وجه باندې زموږ سره چې کوم دی نیاکټیک او پیلیاکټیک ته په شریکه باندې څه نوم ووایو؟ هولاکټیک. صحیح ده. ولې ورته ووایو؟ ځکه چې د دې زموږ سره انوایرمنټل کنډیشنز او انیمل ډسټریبیوشن چې کوم افینیټي ده هغې یو شانتي ده. نو په دې وجه باندې دا په یو ریجن کې را دغه کو هیلپرین ساینټیسټ او ورته څه نوم ووایو؟ هولاکټیک. ښه مونږ خو د هیلپرینز ډیویژن یا د بل چا ډیویژن نه فالو کوو، مونږ به د الفا ډسلویلس چې کوم ډیویژن دی هغه به فالو کوو. نو په دې وجه باندې به مونږ اول پیلیاکټیک ریجن ووایو، بیا به نیاکټیک ووایو او بیا به چې کوم دی دغه فردر څلور پسې وایو. نو اوس به مونږ اول نمبر راشو پیلیاکټیک ریجن له. پیلیاکټیک ریجن ډسکس کولو نه مخکې مونږ به اول میپ ډرا کو. اول نمبر باندې زموږ سره میپ دی. میپ دا چې مونږ ته پته ولګي چې نارت کم طرف ته دی، ساوث کم طرف ته دی، ایست کم طرف ته دی، ویسٹ کم طرف ته دی. نو چې مونږ ته پته ولګي د سمتونو په دې وجه باندې به مونږ یو میپ ډرا کو. د هغې نه بعد به مونږ لوکیشن چې مطلب کم ریجن مونږ سټډي کوو چې د هغې مونږ لوکیشن یې معلوم کړي چې دا په کم ځای باندې موجود ده. لکه پیلیاکټیک ریجن دی نو دا زموږ سره په دې ځای باندې موجود ده. صحیح ده. نو مونږ به لوکیشن چې کوم دی په ورلډ میپ باندې چې کوم دی وښایو. صحیح ده. دې نه بعد بیا زموږ سره راځي ایکسټینټ. صحیح ده. ایکسټینټ مینس چې دا د کم کم حد پورې خوره شوي ده دا ریجن. نو یاد ساتئ چې دا زموږ سره لارجسټ زوجیاګرافیکل ریجن دی. کم چې دا زموږ سره 6 زوجیاګرافیکل ریجنز دي نو په ټولو کې زموږ سره پیلیاکټیک ریجن چې کوم دی دا لارجسټ زوجیاګرافیکل ریجن دی. په دې کې هول یورپ چې کوم دی شامل دی، نارت افریقا، نارت چاینا، جاپان، یو اس اس آر، یونین اف سوویت سوشلیسټ ریپبلیک څه ته چې موږ رشیا وایو. صحیح ده. ایران، افغانستان او دې نه علاوه زموږ د پاکستان چې کوم صوبه ده بلوچستان، نو ویسټرن پروینس اف پاکستان. نو دا زموږ سره راځي په څه کې؟ په پیلیاکټیک ریجن کې. مطلب د دې ایکسټینټ دا دی. صحیح ده. دې نه بعد بیا راځي زموږ سره سراونډینګز چې مطلب د دې نه چار چاپېره څه موجود دي، د دې پیلیاکټیک ریجن نه چار چاپېره څه موجود دي، د دې په ګاونډ کې څه دي. نو دا زموږ سره نارت، ایست او ویسٹ کې چې طرفونو ته چې کوم دی د دې څه دي؟ واټر دي، اوبه دي، مطلب سمندر دی، سی. صحیح ده. او ساوث طرف ته څه دی؟ سهارا ډیزرټ او هیمالین ماونټینز دي. یو رف ډایګرام بیا ما چې کوم دی ډرا کړی دی صرف او صرف د دې دپاره چې د دې دا سراونډینګ مونږ معلوم کړو. نو که وګورئ تاسې پیلیاکټیک ریجن دی، پیلیاکټیک ریجن د نارت طرف ته، ایست طرف ته، ویست طرف ته ټوټل ما H2O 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 مطلب دا ټول څه دي؟ اوبه دي، سی دی. صحیح ده. دې نه بعد زموږ سره چې کوم دی ساوث طرف ته که تاسو راشئ نو ساوث طرف ته مطلب زموږ سره څه شی دی؟ سهارا ډیزرټ، اس ډي ما لیکلی دی سهارا ډیزرټ او ایچ ایم مطلب هیمالین ماونټین. نو دا دی زموږ سره. ښه ساوث ویسٹ طرف ته چې کوم دی زموږ سره ایتیوپین ریجن دی. ساوث ویسٹ مطلب دا چې ساوث او دا ویسٹ شو نو د دې په منځ کې ساوث ویسٹ راځي. نو دې ته څوک موجود دی؟ ایتیوپین ریجن موجود دی. او ساوث ایست طرف ته اورینټل ریجن موجود دی، مطلب ساوث او دا شو ایست. نو د دې په منځ کې زموږ سره ساوث ایست څوک دی؟ اورینټل ریجن دی. نو دا زموږ سره لینډ کنیکشن ورکوي د پیلیاکټیک ریجن ته. ګوره د دې ایست، نارت او ساوث ویست طرف ته دې ته خو واټر موجود دی، نو مطلب دې ته واټر نشته نو لینډ کنیکشن یې شته. صحیح ده. ښه سهارا ډیزرټ از ا بیریئر بټوین پیلیاکټیک ریجن اینډ ایتیوپین ریجن. کوم چې زموږ سره سهارا ډیزرټ دی اس ډي دا زموږ سره یو بیریئر دی. دا موږ په بیریئرز کې ډسکس کړی وو چې دا زموږ سره یو بیریئر دی. بیریئر ځکه دی چې ډیزرټ دی نو مطلب دا زموږ سره ارګینزمز نشي پاس کولی، ټمپریچر پکې هاي، دې نه علاوه چې کوم دی نو هیومیډیټي پکې کمی، نو په دې وجه باندې دا انیملز نشي پاس کولی. نو دا یو بیریئر دی. نو د پیلیاکټیک ریجن او د ایتیوپین ریجن په منځ کې چې کوم بیریئر دی هغه زموږ سره سهارا ډیزرټ دی. دې نه علاوه هیمالین ماونټینز آر بیریئر بټوین پیلیاکټیک ریجن اینډ اورینټل ریجن. نو دا زموږ سره اورینټل ریجن دی او دا هیمالین ماونټینز دی او دا بیا پیلیاکټیک ریجن دی. د دې په منځ کې زموږ سره های ماونټینز دي چې انیملز یې نشي پاس کولی، نو دا هم یو بیریئر دی. نو مطلب دا زموږ سره څه دي؟ سراونډینګز، چې د دې په سراونډینګ کې زموږ سره واټر دی، سهارا ډیزرټ، هیمالین ماونټینز او دې نه علاوه ایتیوپین او اورینټل ریجنز د دغې بیریئرز نه لرې لرې بیا موجود دي. نو دا د دې سراونډینګ شو.
5 نمبر کې راځي زموږ سره کلایمیټک کنډیشنز، مطلب د دې آب و هوا څنګه ده. صحیح ده. کلایمیټک کنډیشنز د دې څنګه دي. نو څنګه چې تاسو ته ډایګرام نه کلیر ده چې ګریټر پارت د دې په ټمپریټ ایریاز دي. صحیح ده کنه. ګریټر پارت چې کوم زموږ سره دی د دې نو هغه ټمپریټ ایریاز دي. که تاسو وګورئ تاسو ته مو وې دا چې کوم سنټرل والا ایریاز دي نو دې ته موږ ټراپیکل ایریاز وایو، او دا زموږ سره څه دي؟ ټمپریټ ریجنز دي. نو دا زموږ سره چې کوم ګریټر پارت دی د دې نو هغه زموږ سره په ټمپریټ ایریا کې لای کیږي. صحیح ده. ټمپریټ مطلب دا چې معتدل شانتي، نه ډېرې ګرمي نه ډېرې یخي، او ټراپیکل ایریاز چې کوم دي دا ډېر زیاتې ګرمي. صحیح ده. زموږ سره چې کوم دی ټمپریچر د دې څه دی؟ ماډریټ دی. مطلب چې ټمپریټ ایریاز کې دي. صحیح ده. نو مطلب دا شو چې ټمپریچر یې څه دی؟ ماډریټ دی، مطلب معتدل دی، نه ډېر زیات ګرم نه ډېر زیات یخ. رینفال یې هم څه دی؟ ماډریټ دی، نه ډېر زیات سیوا نه ډېر زیات کم. او فارسټ چې کوم دی ناټ تیک، دومره ګڼ فارسټ نه دي. صحیح ده. اوس ګوره په کوم ځای کې چې زموږ سره ګرمي ډېره زیاته وي نو په هغه ځای کې بخارات ډېر زیات اوچتېږي، بیا وریځ ډېره زیاته جوړېږي او باران ډېر زیات کېږي. او چې باران ډېر زیات کېږي نو په هغه ځای کې ځنګلونه ډېر زیات وي او ډېر ګڼ. په کوم ځای کې چې زموږ سره ټمپریټ ایریاز وي نو په هغه کې به ټمپریچر څه وي؟ ماډریټ به وي. په دې وجه باندې به لږ مقدار کې چې کوم دی بخارات پاسېږي او لږ مقدار کې به باران کېږي، نو په دې وجه باندې به ځنګلونه هم ډېر زیات ګڼ نه وي. اوس به 6 نمبر باندې راشو مونږ زولوجیکل کریکټریسټکس له. نو زولوجیکل کریکټریسټکس کې اول نمبر زموږ سره میملز دي. صحیح ده. میملز زموږ سره په دې پیلیارکټیک ریجن کې 28 فیملیز اف لینډ میملز. صحیح ده. 28 فیملیز پکې د لینډ میملز دي، او دې نه علاوه نیومرس بیډ فیملیز 182 بیډ فیملیز پکې هم زموږ سره موجود دي. دې نه علاوه ریبټس، کیټس، مولز، ډیرز، شریوز، شیپس، ډنکیز، ډاګز ایټسټرا دا چې کوم دی پکې هم میملز موجود دي. او دې نه علاوه یونیک ریټ، یو ناشنا غوندې ریټ په دې کې موجود وي، مطلب په هغې پسې لکۍ نه وي. صحیح ده. داسې یو ریټ دی چې په هغې پسې لکۍ نشته. د هغې نوم دی زموږ سره سپیلیکس، او دا د فیملی سپیلیسیډې سره تعلق ساتي. صحیح ده. نو دا هم زموږ سره چېرته موجود دی؟ په پیلیارکټیک ریجن کې موجود دی. دې نه بعد به مونږ راشو برډز له. برډز کې زموږ سره کوکوز دي، کنګ فشرز دي، سویلوز دي، کوم چې زموږ سره ابابیل دي. صحیح ده. هاکس او نو پیرټس. صحیح ده. مطلب دا نور پکې شته خو پیرټس پکې نشته په پیلیارکټیک ریجن کې. ریپټایلز لکه مونږ راشو نو سنیکس، ټرټلز، ټرټایز، الیګیټر. صحیح ده. ټرټلز او ټرټایز زموږ سره کزنز دي، د یو بل دومره خاص دغه پکې نشته. خو ټرټلز چې کوم دي دا زموږ سره ایکویټیک دي، او ټرټایز چې کوم دي دا زموږ سره څه دي؟ لینډ انیملز دي، لینډ ریپټایلز دي. امفیبینز لکه مونږ راشو نو ټیلډ امفیبینز په چا پسې چې لکۍ موجود دي نو هغه زموږ سره سیلمنډرز او نیوټس دي. او ټیل لیس امفیبینز مطلب لکۍ چې پسې نشته، څنګه چې تاسو لیدلي دي فراګز او ټوډز وغیره پسې لکۍ نه وي. 7 نمبر لاست نمبر به مونږ راشو افینیټي له. افینیټي دې ته وایي چې مطلب د دې انیملز د چا سره ډېر زیات مشابهت لري. صحیح ده. دې ته افینیټي وایي، کشش. Animals are somehow similar to other 5 regions except its mammals with Australia. نور animals یې د 5 چې کوم زموږ سره regions دي، بقایا ټوټل 6 zoogeographical regions دي کنه، نو نور animals یې د دې ټول 15 بقایا 15 سره څه دي؟ یو شانتي دي تقریبا. مطلب څه نه څه پکې د چا سره یو قسم animals، د چا سره بل قسم animals، د چا سره بل قسم animals، نو مطلب افینیټي پکې څه لږ ډېره شته. خو except mammals of Australia. صحیح ده. د استرالیا چې کوم میملز دي نو د هغې سره بالکل څه مشابهت ډېر زیات ځکه نشته چې بیکاز ان استرالیا موسٹ میملز آر مارسوپیلز، چې په استرالیا کې زموږ سره ډېر زیات میملز څه دي؟ مارسوپیلز دي، او مارسوپیلز دلته په پیلیارکټیک ریجن کې نشته. نو په دې وجه باندې دغه افینیټي چې کوم دی هلته نشته. ښه ایز ا هول وایي که مونږ خبره وکړو نو فانا از ویری سیملر ټو دوز اف نیارکټیک ریجن. که مونږ ایز ا هول خبره وکړو نو د بقایا 15 کې د ټولو نه زیات افینیټي د چا سره ده؟ د نیارکټیک ریجن سره ده. نو په دې وجه باندې ورته هیلپرین ساینټیسټ نیارکټیک او پیلیارکټیک ته په شریکه باندې یو بل نوم ورکړی و، هولارکټیک ریجن. صحیح ده.